Bakhtawri yo so, jhumke darwaze,
ಭಕ್ತವರಿವಿಯೋ ಸೋ ವಾವ್ ವಾವ್ ډیر ښه شاهکار صاحب ډیر اله واه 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 یو غزل کوم بولی وې داسې نه ویشان زور دی وای ولې زما د زړه په کور دی ور نه لګي چې ستا د دغه ځوانې سر نه لګي او هغه د قانې مقدر روګې مرما بغیر د مینې په کار نه لګي د دې محفل صدر مشتاق علی شاه